په میدان وردګ ولایت کې یو امریکایي تبه په اسلام دین مشرف شو. اندریس بامیانو ته په لاره خپل نوم په محمود بدل کړو. محمود تر دې مهاله خپل عمر په تیاره کې تیر کړی و. نوموړی افغانستان ته د سیاحت لپاره راغلی و چې بامیانو ولایت ته د تګ پر مهال په میدان وردګ ولایت کې د اسلام په مبارک دین مشرف شو. مخکینه اندریس اوس مهال محمود نومی وایي چې د اسلام پړی په تاجکستان، ازبکستان، قرغیزستان او هند کې چرنې کړی وي چې د خپلو پښتنو تر ټولو ښه ځای افغانستان او د دې ځای خلک وو. دوه دلیلونه وو چې ما په افغانستان کې اسلام قبول کړ. اول د تاجکستان، ازبکستان او قرغیزستان خلکو روسی ژبه ویله او فارسی ژبه او په انګلیسي ژبه باندې هیڅوک نه پوهېدل. زه به چې جمعه ته تللم او د امام سره به مې خبرې کولې، هغوی نه پوهېدل چې زه څه ورته وایم. او په افغانستان کې هم چې کله په مزار شریف کې وم چا انګلیسي نه وزده. کله چې کابل ته راغلم زما یو ملګری و، ملاقات مې ورسره وکړل. له ده څخه ډېره مننه چې ما ته یې د اسلام په اړه معلومات راکړل، ځکه چې ټوله نړۍ کې خلک فکر کوي چې اسلام یو خطرناک او قید دین دی یا تروریستي دین دی. نو کله چې ما په هند کې تحصیل کولو، هلته چې مې مسلمانان لیدل، نو پوه شوم چې اسلام د مینې دین دی، د صلح دین دی. نو پوه شوم چې مسلمانان تروریست نه دي. محمود وای په لومړي ځل مې د اسلام په اړه په هند کې اورېدلی وو او د خلکو سره دا نظریه وه چې اسلام یو خطرناک او تروریستي دین دی، خو اوس پوه شوم چې داسې نه ده. The people think that Islam is dangerous, that is terrorist. But when I am studying ما چې د لومړي ځل لپاره د اسلام په باره کې واورېدل په هند کې وم. د هند په ممبایی کې ما هلته روژه میاشت کې تجربه کړه چې ما یو ملګری درلود، هغه مسلمان و او د افغانستان و. هغه ماته د افغانستان ته د راتګ غوښتنه هم وکړه. نو ما پریکړه وکړه چې راشم دلته او دا زما د رخصتۍ ورځې هم دي او زه په هند کې تحصیل کوم. زه ډیرو مسلمان هیوادونو ته تللی یم، ازبکستان، تاجکستان، خو هلته څوک په انګلیسي ژبه نه پوهېدل، یعنی اسلام امامان په انګلیسي نه پوهېدل. ما لیوالتیا درلوده چې د اسلام په اړه زیات پوه شم. نو کله چې افغانستان ته راغلم، دلته یو ترجمان زما سره مرسته وکړه چې تر څو د اسلام په باره کې ډېر پوه شم. نوموړی له هغه پولیسو مننه کوي چې بامیانو ته په لاره کې ورسره بحثونه کړي وو او د اسلام د سپېڅلي دین په اړه یې معلومات ورکړي او نوموړی یې سمې لارې ته دعوت کړی. زما نوم محمود دی. تیره ورځ زه بامیانو ته روان وم. یو پولیس راته وویل چې بامیان نږدې دي خو خطر تاته شته، او هغه زه له ځان سره دلته راوستلم او کوشش یې وکړ چې څو له ما سره خبرې وکړي، خو نه پوهېدلو سره. بیا ما پوښتنه ترې وکړه چې داسې یو څو دقیقو لپاره ستا سره پاتې کیدلی شم، ځکه چې زه غواړم یو مناسب شخص پیدا کړم او خبرې ورسره وکړم. او وروسته مې فکر وکړ چې افغانستان زما د سوالونو د ځواب لپاره د بل هر هیواد څخه ښه دی. مثلا داسې سوالونه، الله څوک دی؟ اسلام څه شی دی؟ نو اسلام که چیرې د خدای اطاعت وکړې او د اسلام قوانین تعقیب کړې، نو ته به په اسانۍ سره مسلمان کیدلی شي. په لومړي ځل مې چې حمام کولو، نو ما خپل لاسونه او مخ درې درې ځله په اوبو پرېمینځل. نو داسې فکر مې وکړ چې یو ځل بیا له اول سر نه پیدا شوی یم او سم او د پاکۍ احساس مې وکړ. محمود نړۍ په غیر مسلم وګړو غږ کوي چې اسلام قبول کړي، ځکه اسلام مرسته کوونکی دین دی. The first thing that we have to do is that this kind of videos we have to spread in other non-Muslim countries, for example to spread it in Brazil, Peru, Jamaica, Ecuador, because they don't know about Muslims. So that's the first thing, to spread the word of the Muslim. And the second thing also is to make understand the people that Muslim people are not dangerous. Because they never tried to kill me, they never tried to make something wrong with me. دا جلیز ولسوالۍ ولسوال په همکارۍ نوی مسلمان شوی محمود د نورو اسلامي معلوماتو ترلاسه کولو لپاره د دې ولسوالۍ له مسؤلینو سره د څو ورځو لپاره پاتې شوی. دا دغه ولسوالۍ ولسوال د محمود د مسلمانېدو کیسه داسې کوي. نو په اول کې خو مونږ د خپلې قومندانۍ د رهبریت نه او د مجاهدینو نه او بالخصوص د چک پاینټ د مجاهدینو نه مونږ ډېره مننه کوو چې د دوی دغه نیکه رویه او ښه اخلاق د دې سبب سول
چې دغه امریکایي تبا چې اوس یې نوی نوم محمود ده او د دوی له دینی کې رویې نه متاثر سه او د اسلام په مبارک دین باندې مشرف سه نو له دوی نه زه ډېره مننه کومه او الله تعالی دې ده ته د دې اسلام په دین کې شمولیت مبارک وګرځي او دا الحمدلله دا ډېر زیات شکر ده چې نن الحمدلله په افغانستان کې سیلانیان د امن احساس کوي او د افغانانو او خصوصا د مجاهدینو د ښې رویې نه دوی متاثر کیږي او د اسلام په دین کې شاملیږي نو دا ډېر زیات شکر ده الحمدلله په دې وروستیو دریو کلونو کې د یو زیات شمیر هیوادونو سیلانیان افغانستان ته مخه کړې ده چې د امنیت په فضا کې د دې هیواد له ښکلو او لرغونو سیمو لیدنه کوي چې د افغانستان طبیعي منظرې د خلکو چلند او د دې هیواد لرغونی کلتور او په اسلامي اصولو برابر ژوند په ډیرو دا ډول بهرنیو وګړو ژور اغیزه کړې ده د ځینو بهرنیو وګړو له افغانستان سره ځانګړې مینه پیدا شوې او ځینې نور یې د اسلام په مبارک دین مشرف شوي.